ځان په نظر ګورو اے دی پیاله ته د خپل ځان په نظر ګورو چې سحر چې ونسکو اے ملګرو داسې ساته د ماخام په نظر ګورو چې یو کپ هم د چهره نه قضا شي چې یو کپ هم د چهره نه قضا شي دی عمل ته د نقصان په نظر ګورو راضا چسٹڈی وکو زما رو را په هاسټل کې راضا چسٹڈی وکو زما رو را په هاسټل کې یخنی دا ډیرا زیاته خیر دې پټ شه په کمبل کې او راضا چسٹڈی وکو زما رو را په هاسټل کې راضا چسٹڈی وکو زما رو را په هاسټل کې لګ خواري وکا ته پسٹڈی توجه وکا لګ خواري وکا ته پسٹڈی توجه وکا غواړي کا ایڈمیشن یو اے ٹی په ګومل کې او راضا چسٹڈی وکو زما رو را په هاسټل کې راضا چسٹڈی وکو زما رو را په هاسټل کې فزیکس دی خیالی خبرې بایو ډیر ګورا فزیکس دی خیالی خبرې بایو ډیر ګورا خوند بک ودا چې کلا گیر شنو میرې کل کی اورازا چسٹڈی وکو زما رو را په هاسټل کې رازا چسٹڈی وکو زما رو را په هاسټل کې نا نا نکو مزشتری دل د پاشتل کې زخو زما نکو مستا سر دل دگی دشتڑی پاشتل کے اوزا زما نورمی تو بدا دا ہسٹل دا خوراک نونا نورمی تو بدا دا ہسٹل دا خوراک نونا نو کلا مالگ کما کلا دیر ویچاول کی اورازا چسٹڈی وکو زما رو را پا ہسٹل کے رازا چسٹڈی وکو زما رو را پا ہسٹل کے خپلا غریبی کو ہاسٹل کی زما رورا نو خپلا غریبی کو ہاسٹل کی زما رورا زکام اوبر اوڑو نل کی نہ پ بوتل کی اورازا چسٹڈی وکو زما رورا پ ہاسٹل کی رازا چسٹڈی وکو زما رورا پ ہاسٹل کی سٹڈی کا کبھی نو د موبائل نظام بے غما کا سٹڈی کا کبھی نو د موبائل نظام بے غما کا حسین لگیا پ یوٹیوب یا پ گوگل کے اورازا چسٹڈی وکو زما رو را پ ہاسٹل کے گور مصدقہ کت سٹڈی کول والی گور مصدقہ کت سٹڈی کول والی نو سبا سٹڈی وکی دا ہاسٹل پ دی گو بل کے اورازا چسٹڈی وکو زما رو را پ ہاسٹل کے رازا چسٹڈی وکو زما رو را پ ہاسٹل کے یخنی دا ڈی رازا تا خیر دے پٹ ش پ کمبل کے اورازا چسٹڈی وکو زما رو را پ ہاسٹل کے نا نا زنا کو مستری دل تا پ ہاسٹل کے نا نا زخو در نه تخت ما لره پچم پل کې نا نا د دین اعظم سپیشل پرمایش کړی دی افتخار الحق ګل نواز عظمت الله همدرد او داسې بشمیر ورونو اوازونه وړاندې کوي په ډیره مینا نثار الحق مصدق او ابراهیم صاحب.